تور کارغ او شانو خو صرف یو زوی او چې هغه ډیر زیاته نیازبین وو او د ډیری مینې د لاسه هغه ډیر زیاته روان شوی او هغه به خپل مما ففا ډیر زیاته تنګول وکارغ چې ته دا وچې دانې وخوره دا کیچړی خو ما د خپل زوی د پاره فوخ کړی دی شانو تا خو چې اوس هم پاخه کې نو هغه خپل زوی له ورکې او ما له صرف د خوراک د وچې دانې راکړې کارغه چې زمونږ خو تکه یو زوی دی چې زه یې خیال نه ساتم نو څوک به یې خیال ساتي او داسې سلطان هم بهر لوبې وکړي او خپل کور ته واپس راشي ماما ماما زر وایا څه دې پاخه کړې دي زه خو ډېر زیاته وږې شوی یم دا به خوره زویه کیچړې دا ما د خپل زوی د پاره فوخ کړی دی ماما کیچړی دا خو ما هغه رس خوړلی او زه نه خورم دا کیچړی او داسې سلطان په غوسه کې د کیچړي واله فلیټ ګزار کړي چې په هغې نیخ ففا ولګي وای وسوځېدم وای زه خو وسوځېدم سلطان زویه دومره غوسه هم خاني تا خو د خپل پاپا مخ وسیزلو په ګرم ګرم کیچړي سره ماما ماما زه به هم داسې کوم چې ته زما د خوښي پخلی نه کوې زویا چې کله مونږ مړه شو نو بیا به اله ته خبر شي مړه شئ مړه شئ تاسو دواړه مړه شئ زه څه وکړم چپ شه بدتمیزاده ته خپل پاپا سره څنګه خبرې کوې او سلطان په غوسه کې د خپل کور نه بهر لاړ شي وکار غجی تاسو خو زما ماشوم زوی ته اسې غوسه وکړه چې لږ لوی شي نو په خپله به پوخه شي شانو ما ته خو نه لګي چې دی به سم شي دی خو ورځ په ورځه مونږه تروانېږي او بیا داسې هغه د خپلې نیابې بې کره لاړ شي سلطان بچه سا چل شوه ده تانن بیا خپلی ماما سر جنگ کرده ده نانن می دستا زوی سر جنگ کرده ده حقا خو ما تا اسی خوصی که ولی بچه حقا خوستا پاپا ده حقا سر پا عزت خبری که با نیا بی بی زستا نصیحتونو تا نیم را غلی که ده خوراک سی را کزا و گشره ایم دا واخلا کی چره دا مانن دا زان دا فارا فوخ کرده او نیا بی بی دا دی کچڑی دا لاسا خو مانن خپل ماما فا فاتا کول دی را کسای را وستی واو تارا تا هم کچڑی فوخ کرده دی نو بیان وسیع دا دانی وخرا تا ولی دوم رزد کبی کار غچی سلطان زوی می وسا فوری را نگه تا لار شا خو گورا شانو چر تا بازی آقا با خپلی دنیا بی بی کارا تلی او بیا تور کار غا زن سرا مطیعی واخ او خپلې نیابې بې کره راشي مورا سلطان دلته کې راغلی دی او زویه هغه خو دننه دی خو ډېر په غوسه کې دی زما شیر نوسې زویه ته هغه ته ولې دومره غوسې کوې ما خو ورته داسې څه نه دي ویلي بیا هغه یې د کور دننه لاړ شي او سلطان لا مټیایي ورکوي دا وګوره زویه دا ما تا د څه راوړې دي پاپا مټیایی مټیایی خو زما ډېره خوښی ده ما ته راکړه بوډۍ نیا بیبي کیچړی پاخ کړی دی دا خو زه نه خورم او داسې سلطان مټیایی وخوري او هغه ډېر زیاته خوشحاله شي بیا داسې په بله ورځ سلطان د نهر خواته لاړ شي چې د کبوتر او د مینا چړیا زوی د فوټبال سره لوبې کولې سلطان ته هغه فوټبال واخلي او نهر ته یې گزار کی کوی لوبې چې تاسو زما سره لوبې نه کوئ نو تاسو به زما نه لوبې نه شئ کولی سلطان ډېر خراب یې ته خو همیشه داسې کوې تاسو مونږ دا بال نهر ته څنګه گزار کړی دی مونږ دستا ماما ته وایو او گزار کړی مې دی چې څه هم کولی شي نو کوه ته خو زما هیڅ نشي کولی او بیا داسې خان د سلطان کور ته لاړ شي انټی انټی دستا سوزوی زمونږ بال د نهر ته گزار کو غوسه غوسه په ورته ورغلی کنه هغه خو ډېر غوسه ناک دی تاسو یې مچیړی کنه
آنٹی مونگا کلا چیڑا لے دے مونگا ہوا کا سارا چرتا خبری ہم نے تکڑی ہاں تو اس تدل تکی نزد استا ماما بتاتا نوے پال واخلی او دا سی شانو دا سلطان تا دا غصہ کی دو فضائی خو حقتا حسلی ورکا ولی او حقا با رس فرز روانی دو او نن خو دا حقا روانی سم حد کلی حقا دیرا زیادا گرما چای پخ پلی ماما باندی گزار کی ماما ماما کتا ما تا فیسی نراکے نزبا ہم داسی کوما ویس خوص وزی دلم ویس خوص وزی دلم سو خوما بچ کئی دا شانو فچغو اوری دو سرا تور کارگا ہم دا باتروم نا بہر راشی آن سلطان زوی دا تا سوکڑل پاک پلی ماما دی گرم گرم چای گزار کلا ما تای پیسی نراکا ولی ما تای غسرا وستلا کار خجی زر سا چل و کئیز خودر نمرا کی گما او دا سی تور کار غف تیزای سرا دا ڈاکٹر مارغ خواتا لڑشی سلطان زوی زما دا وزر خونخ وزی ماما دا ماما زما دا یرولو دا فاروس اسی ڈرامی کئی ماما ماما سے چلو شو لگا شان گرم چائے خوانو او دا سے شانو یو اگدا سا واخلی او حقا خون بڑشی او سلطان سر خو حدو سا غم ہم نو حقا تا خدا سے لگی دلا چی دا حقا ماما اسید درونو والا ایکٹنگ کئیو او دا سے تور کارغا ہم ڈاکٹر فسی روانی چی حقا دا یو ازغو والا ونی سرا و جنگی گی او حقا ازغو دا حقا ٹول وجود وینی وینی شی او کتا گزار شی حقا دیر دا پاسی دو کوشش کبھی خون شفا سے دے او دا صفا کی وقت تیرشی تور کارغا خفل کورتا رانشی سلطان سرخ اس غم شو ماما ماما بس تے ایک ٹنگ او ڈرامی دیری اس وی بس کئی دا زبا بیا دا سی نکو ما خدا حقا ماما خمڑا شوی با حقا چرتا کی فاسی دو والا وا او سلطان دا مینا چڑیا خواتا لڑشی او حقا زان سر را را ولی آنٹی آنٹی اگوری زما دا ماما خبری ولی نکی بچه استا ماما خمرا شوی دا دیل اس چل شوی دے فدی او ری دو سر خو سلطان اس فجڑا شو زما ماما فرشتی امرا شوی دا ما خوبی که ماما اسی دا دروگ و ایکٹنگ کئی زانی چپ کرده دی ما سر خبری نکی آنٹی ما خو بس لگا شان گرم چای پا ماما گزار کرده وا او بیا داسی حل تکی توتی گل هم زر زر راشی مینا چڑیا خور تور کار غخو دا از غوالا ونا کی گیر شوه و ما چی کلا خغا با هر کنو ها غخو مر شوه و فیوار از دا سلطان غلطای سرا دا هغا ماما ففا دوارا مر شوه و پاپا پاپا خود ڈاکٹر مار خفصی تلو بیا کو سر اسی چلو شو چی دستا پشان بدمال بچی دا چا هم نینو خبایی تا فیو رس پل پاپا ماما دوارا مرکل تبا اس کالا نو خوش آلی گی او تس دمرا ورکوٹے ہم نئی او دی ویلو نفس مینا چڑیا او توتی گل دا حل تکی نا لڑشی او دا سی سلطان ٹولش فا جڑل خسوک ہم نو چی حغائی چف کڑے ہو ماما ففا تاسو بیا وافس را شیز بتاسو اس کالا بیان تنگو ام پتا نیشتا چی مالا ولی دمرا غسرات للا ماما ففا ما تاسو دیر خفا کڑی ای ماما اف کئی او دا سی سلطان دورزی دا کور دا ننی خو حق آقا اوس بهر راشی زکا چی حقا سر خود خوراک سهم نو او داسی طول مارغان تا خوراک دفارات لل خسوک هم دا سلطان نزدی نرات لل زکا چی حقا خود دیر زیاد دا هدار وان و او بیا سلطان یوازی دا خوراک دفارا لارشی حقا دیر زیاد کوشش و کی خو حقا تا خو خوراک چرتا هم ملاو نشو او بیا حقا اخیر دا خپلی نیابی بی بی کرا راشی بی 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 ما سر خو هر سو بیا ما ولی داسی کول مالا با ولی دمرا زیادا غزرات للا زما خوی هر خواهش پورا کرده
میابی بی ما ماف کئی زویا زتا سنگا ماف کم چی سشوی دی حقا خوشوی دی حقا اس کلا بیا وافز نشی رات لے او کتا دیر زیادو جالی او دو اخ کو سمندر هم جوڑ کے خوستا ما مافا پا واپس نرازی دا واخلا خوراکو کما سرا دستاری غمو او بیا داسی سلطان خوراکو کی او بہر لارشی او داسی حقا دا زنگل کل کلا یو طرف تا کلا بل طرف تا او داسی لگی دلا چی سلطان با او خپل ځان کلا هم معاف نکی گرانو کتون کو د خپل ماما ففا سرا ډیر زیاتا مینا کا وی زکا چی هغه ستاسو دفارا هر یو سخت تکلیف برداشت کوي.